انما الدنيا لاربعه نفر. الله تبارک و تعالی دنیا کے سلو قسم خلق پیدا کرے دے. یو اغاستے عبد رزقه الله مالا وعلما فهو يتقي فيه ربه ويصل رحمه ويعمل لله فيه بحقه فهذا بافضل المنازل. یو کستے اللہ ولا معلوم ور کر دے, پو ولا ہم ور کر دے, علم ولا ہم ور کر دے, نو دے اعمال کی دے اللہ نے یریگی او دے مال کی سلی رحمی ساتھی یعنی خلقوں اخبر رشداران چکم حقوق دے ابا کے دے ادا کی. ویعمل للہ فیہ بحقہ او دے اللہ لپارا دے اللہ چکم حقوق دے غدے مال کے دے ادا کی. فہذا بافضل المنازل دل اللہ چت مقام ور کر دے, دا چت مقام دل اللہ تبارک و تعالی مقرر کر دے. جیم کس آغا دے وعبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا, علم ولا قوة الله تبارك وتعالى ورکڑے دا لیکن دلے چکم دے مال نہ دے ورکڑے. فهو صادق النية او دل نیت صفا دے دے سوی لو ان لی مالا وعملت بعمل فلان فأجرهما سواء, کاش ما سکم مال وے دا فلانے کسی کے جماعت کے مال خرچہ کی, دا فلانے کسی کے غریبانان ساتھ تعاون کی, کاش ما سکم مال وے ما بم دا غشن دے غریب و خلق ساتھ تعاون کو. اللہ تبارک و تعالی پیغمبر فرمائے دا دوڑ نیت صحیح دے, اللہ والا مال نہ دے وکڑ, لہذا کم چھ مال خرچہ کر دے اگلا دا دوڑا با اجر کے برابر دی. نو مونک دا نیت کو اپن صفحہ کولے شکا کم مولا مال اللہ تبارک و تعالی نہ دے را کرے, نو مونک زر کی خدا راولی شکاش ما سکم دا سے مال وے او مونک دے اللہ پلارے کی خرچہ کولے جماعت ما جو کولے سنگ خباوا, کاش ما سکم مال وے د جماعت ته موازنه او د امام ته خامه د جیب نه وکړې څنګه خواوه, کاش ما سکه مال وې ما یو مدرسه کوله وکړې وې او هغه مدرسې کې طالبانو سبق ویل او خرچه ما برداشت کوله استاد تنخوا ما ورکوله څومره خبره, کاش ما سکه مال وې د غریب خلق ته په دې کلي کې پاتې کیږي دوله ما دې میاشت راشنه هغه څه کور ته مې ورسولې څومره خپل لاس منې څومره خبره. دا یو نت خو مونږ کولی شو, کاش ما سکه مال وې او خپل په دې مال په ذریعه سره ما دې الله په دل کې هغه تبلیغ له خلق دې کړې جهاد کې مال خرچه کولې مدرسو کې مې خرچه کولې, دا نیت چې کله ستا وو نو الله تبارک و تعالی تعالی دې هغې اجر راکوي او هغه نیت ته ګوي هغه نیت سره هغه فیصله کوي. او درېیم نمبر هغه کس دی چې الله تبارک و تعالی ولا مال ورکړ دی ولم یرزقه علا لیکن پوه ور نه ده ورکړې. فهو يتخبط في ماله لغير علم لا يتقي فيه ربه ولا يصل فيه رحمه ولا يعمل فيه بحق فهذا بيخبس المنازل. الله ولم پو ان دو کڑے مارے ولا کڑے دے دا کس کم دے دے خپل مال صحیح سی کنا خرچ کی گڈ وڈ لگیا دے او دے سر سر دے اللہ نہ نہیں ری گی دے خپل مال کی سلی رمی نہ پالی دے خپل مال کی دے اللہ حقوق نا ادا کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے بی احبس المنازل دے بد منزل کے دل اللہ بد مرتبہ وکی زکا ننو گو رہے منگ سکا وقت دیلو خلقوں سکا مال شتے مال اعلانو شی چی جماعت کی ضرورت تے دی بلف دی پانکی مدرسی کی ضرورت تے یا دے کلی کی غریب سڑے دے بیماری پر اغلا یا محلی کی غریب دی اغسط تعاونو کو بیا خلق تغیطا دنے تیار او بلی غانا چی دی اللہ نا فرمانانی وی وعدد ایک ویدن دا او پائے کی جگم نے ڈزو من الزول ڈوان الوکول قسم قسم نے جگم نے آگا پیسے اغیل پارا بیا ارے غانا مال لازی دے پوا دے پکی دانا غریب صافوا کی رور دے گاونڈی دے او رور دے ان دے دے اغتا من دو حقوق دی دے اکور کی بیماری دے اغسا کسی شے نشتا دے اخپل نے مال کے لوگوں نے اغسا تعاونو کا دے دے تیار لیکن کہ دوست او یو مگرے و تاوی چی چکر لزو بیا اغیل پارا مال دے سکشتے بیا غیر چې کوم دی هغه دی سواد ته هم روان دی دی مری ته هم روان دی هغه لپاره بیا داسې مال وي داسې مال چې کوم دی چې الله تبارک و تعالی حقوق پکې نه ادا کیږي دغه شان ته نزول کیږي دل الله تبارک و تعالی اخبس المنازل بد منزل بد مرتبه ده. او څلورم نمبر کس هغه دی وعبد لم يرزقه الله مالا ولا علما نه ولا مال ورکړ دی نه ولا پوه ورکړ دی دې سوی فهو يقول لو ان لي مالا لعملت فيه بعمل فلان فهو نيته وبذرهما سواء كاش ما سكم مال به كنا فلاني چه خپل واده کې ډمان نه شما بم را وشت کاش ما سکه مال به کنا نو ما بم درې ورځې مسلسل چې کوم دی غټه ذکرې وي کاش ما سکه مال به نو ما به چې کوم دی په دې خلکو سره داس داس کار کړو ما سکه مال شته نه نو دا نیت چې کوم دی خراب دی امال وسکه شته نه دا غې دی وجه نه هغه کس یې مال به زی لوزی او هغه کس یې په دې غارت مې فنون باندې خوشاله دی دواړه په گناه کې برابر دي. نن موږ سوچ کو عام چې کوم دی هغه رجحان دغه شان ده
چې ما سره مالو ما به دا کار کړو لیکن دا سه کم نیت واره چې ما سره مالو ما به دا جمعه جوړ کړو دا سه کم نیت واره چې ما سره مالو ما به کوم نه غریب سره تعاون کړو کند دي یتیمانان دي او هغه سره دو ټیمه ډوډۍ نه ملاویږي او حالات کوم نه انتهایی مهنګای دا ما هغه سره خپل مال کې تعاون کړو خپل وس مطابق زکوم او ما سره شته نه زیات مال دا نیت کوم نه خپل نیتونه جوړول پکار دي الله تبارک و تعالی خوشالیږي ستا نیت ته ګوري دا زړه کې دننه درې اصلاح وشلله او ته نیکو خلقو محفل کې کښېناستې ستا نیت به دغه شان ده جوړېږي او که شرابیانو سره کبابیانو سره غلطو محفلو والو سره کښېني ستا نیت به هغه شان ته بیا جوړېږي لهذا خپل د نیتونو اصلاح هغه پکار ده.